अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी खलक़ल इंसान वअल्लमहुल बयान वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल इंसी वल जान अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम हामीम वल किताबिल मुबीन इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिन मुबारकतिन इन्ना कुन्ना मुंज़िरीन फ़ीहा युफ़रक़ु कुल्लु अम्रिन हकीम अम्रन मिन इंदिना इन्ना कुन्ना मुरसिलीन सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। इंतहाई इज़्ज़तमंदो मशरानो ज़वानानो कशरानो कोर के नास्तो औरीदुन को तोरसरो ख्वाइंदो माइंदो द टोलो मख के द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर दरबार के दुआ गोयम कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ते द हक वयलो तौफीक राखी और बिया दी अल्लाह मुंग टोलो ला पाग हक बांदी द अमल कवलो सरसरा अखपल अखपल द जवन तेरवलो तौफीक हम नसीब की। इज़्ज़तमंदो मियाश द शाबान दा और नन गालिबन स्वारलसम तारीख दे ची मंग पुख्ताना दी मियाश्ता द शौका दर मियाश हुए। जब कोशिश कोमा ची नननी दी बयान की यो सो मसले स्तासो पमख के केदम दी मियाश पसी चिकमा मियाश राजी दागी सनुम दे रमज़ानुल मुबारक गोया दा शाबान और दी शाबान न चिकमा रुम्बने मियाशवा ची पुख्ताना वर्ता ज़बरगी मियाशवई और नुमी दे रजब नु दा रजब और शाबान दा मुकद्दिमा दा द पारा द मियाश द रमज़ानुल मुबारक। हदीस की राजी कल बची नबी अलैहि सलाम
دزبرگی میاش چې طلبا علما ورته رجب وي داغی میاش پوگمای بچولی دا نو نبی علیہ السلام با دعا کولا او آغا دعا پا احادیثو کی موجود دا نبی علیہ السلام بوی اللہم بارک لنا اے اللہ برکت آچائی زمنگ دا پارا پمیاش زبرگا کی پمیاش دا شو قدر کی او ارسائی منگا میاش دا رمضان المبارک تھا میاش دا رمضان المبارک تھا نو منگ ہم دا دعا کو چی اللہ منگ تا ہم میاش دا رمضان المبارک نصیب کا یو خدا دعا پا حدیثو کی موجود دا دین نسو کی انکار کولشی انتی چا کرل دویمہ خبر کلبا چی نبی علیہ السلام سپوگمائی دزبر کی میاش چی دا علماء دا طلباء ورطا رجب ہوئی منگ پختانہ ورطا زبر کی میاش ہوئی سپوگمائی بچولی دا نو پا دی دو میاشتو کی دا نبی علیہ السلام دا رجوع نیولو تعداد دا نورو میاشتونا سیواو دا دینا ہم سوک انکار نشکول چی یقیناً پا دی دو میاشتو کی دا نبی علیہ السلام دا رجوع نیولو چی کم تعدادو کنا اغبا دا نورو میاشتو پا مقابلے کی سیواو دا خبرہ سمجھ کے راضی جی درہمہ خبرہ چی کلبا نبی علیہ السلام دزبر کی میاش سپوگمائی اولی دا نو نبی علیہ السلام با دا عبادت لپارزان کلک او احادیثو کی رازی چی پا دی دو میاشتو کی رجب او شعبان یا بالفاظی دیگر دا پختو جبا ازبرگا او شوکدر پا دی کی دا نبی علیہ السلام عبادت دا نور و میاشتو پا مقابل کے ڈیر سیواو دا نور و میاشتو پا مقابل کے ڈیر سیواو دی کی ہم دا چا اختلاف نشتا سلورم خبر نفسی فضیلت دا میاشتی دا شوقدر یا نفسی فضیلت دا میاشتی دا زبرگی رجب و شعبان دا دین ہم چا انکار نہ دے کر دا دین ہم چا انکار نہ دے کر دا ما الفاظو تا خگو رئی زی کما خبر کول غوالم آغا طرف تستاسو ذہنو جوڑوم کداری کویم نو کیدے شتا سرابانی بیا فتوہ لگوائی چی اگورا دا مولیان خود سنوی خبری کئی زنوی خبر نکوم زاغ دا سوار لسو سو کالو چی کما زڑا خبر دا اگر در تا خالی تازہ کوما نفس فضیلت دا میاشتی دا رجب نفس فضیلت میاشتی دا شعبان نہ دا دین چا انکار کرے دے او نہ بتینا سوک انکار اکی صحیح دا جی دا ذہن کے قید ہے بلا خبر ذہن کی دا ہم کے دا نفسی فضیلت دا میاشتی دا شعبان چی منگ پختانہ ورطا شو قدر ویو پدی کی احادیث دیر سیوادی دیر زیاد تی دا دین ہم چا انکار نہ دے کر خود دمر ویم چی پدی دمر احادیثو کی یو حدیث بہم داسی نہیں چی اگر دا جرح نہ خالی بھی اگر دا ضعف نہ خالی بھی صحیح نا جی ضعف نہ خالی نہ دی دا جرح نہ خالی نہ دی لہذا علماء مشرانو چکم جوندی دی اللہ دی پومرون کی برکت واچی
او چې کم وفات شوي دي الله دې په قبرونو باندې رحمتونه ولیږي هغوی چې دې ته وکته هغوی یاره احادیث خو کثیر دي خو چونکې د جرح نه خالی نه دي د ضعف نه خالی نه دي لہذا نفس فضیلت د شعبان دا خو چلو کېدی شي خو دا نور غویمې دا نشته نفس فضیلت شعبان چلو دا خو کېدی شي دا نور غویمې نشته کمې غویمې لکه څنګه چې په خلکو کې مشهوره ده چې شوکدر شپه چې ده وي دا د مړو اختر دی د چا اختر دی په زوره وایه که نه یار د چا اختر دی د مړو اختر دی زیمه دور د یوټن خان دی او وخت او سنه 2022 دی په دې کې د ژوندو اختر موږ سره غم دی ته راپسې د مړو راوباسي موږ سره د ژوندو غم دی کپړه ارزانه ده خو چې ټیلر له ورته کې هغه د کپړې نه ډبل حساب اخلي نو موږ سره هغه غم دی چې خدای هغه به څنګه جوړو ته راپسې د مړو اختر را باندې کوي وی دا د مړو اختر دی یو خبره خلکو کې دا مشهوره ده که نه دا باباګان ناست چې دوی ته پته ده مشهوره ده که نه وی دا د مړو اختر دی دویمه خبره په خلکو کې دا مشهوره ده چې په دغه روز باندې وی هر مړی د خپل کور والا انتظار کوي مشهوره ده که نه په ریشا وایه وی هر مړی انتظار کوي یاره وی زما د کور نه څوک رانله یا لکه د دې مړي خو نور غربول پکار دي ته چې ژوندی وي ستا تپوس له څوک راغلی او غرق شي چې اوس د باندې خاورې واوړېدې اوس به د پسې څوک راشي ستا تپوس خو تر هغه پورې و تر څو چې تا ګټله او دوی سټله نو ستا تپوسو نو چې ته د ګټو ده نه ووتې سټلو هغه معیار ته راورسېدې نو په هغه وخت کې ستا بچو ستا تپوس نه دی کړه اوس د باندې خاورې واوښتې اوس به دله څه تپوس وکړي مړه تپوس صرف د هغه وخته پورې چې کم ټایم کې تا ګټله دوی سټله نو ماښام به شو اواز به وکړو بابا نه دی راغل دادا نه دی راغل کاکا نه دی راغل ولې هغه تیلی غم به اوس راو شوپر کې به بابا الغټو من الغټې ولو کانه پیشو سر نو ستا تپوس به یې کو نو اوس ته د ګټې نه وتې په ژوندانه باندې ستا تپوس نه دی کړ او خاورې د باندې واوښتې نو ستا به څه تپوس وکړي مړه ته لیونی هر مړی انتظار کوي زما د کوره څوک راله که څوک رانله او دا غویمۍ ماښام لاړ شئ هر یو خپل قبرستان ته تا ته به قبرستان کم ښکاري میله به درته ښکاري دا بلپونه به لګېدلي دا لایټونه دا د ګلابو ده ریړۍ به ډکې ډکې ولاړې هر کې ګلاب اوبو والا به ځان له ورخلاصیه دا زوی به راشیه قبر به جارو کیه اوبو ترمکه به ورته وکیه هر کې ګلاب به راواخلیه د سل یو نیم سبو ګلاب به راواخلیه پاسه پې به ولولیه ترمکه به د هر کې ګلاب ورکیه اگربتی به ورته ولګئ وی بابا که کته الله نه یې سېزلی بره دې زه سېزم وی زه دې له بره نه سېزم خدای خو په نیکه واړوه وی نبی علیه السلام پړی دی د خره زویه راشي ما سره کښېنه چې زه تا پوه کړم دا بعضې خبرې په منبر بیا څه ووایم نو خلکو کې دا مشهوره ده صحیح دی جی دو خبرې شوي درېمه خبره خلکو کې دا مشهوره ده چې یاره په دې شپه کاپه غوسېږي څه غوسېږي کاپې غوسېږي د مرګ او د ژوند کاپې غوسېږي
نو رورا د دنیا چې سله پنګانی په دغه شپه جمعات تراش ټوپۍ به په سر کړی لاس کې به تسبیح اغستی سبحان الله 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 لا اله الا الله لا اله ولی برنه بالله ګوري چې سړی دا قسم د سړی زوی دی اسی واجنم پرې دی وای د کاپه ما کټ کاوه دا څه ټوکه درور سلو باندې خو لګیا یې پس او تو بو تو خو سر دی نو هغه لطیفه ده کنه یو سړی ودو نو په خوب کې اسمانونو تلاړ چې اسمانونو تلاړ نو برا ګوري اوس په اسمانونو کې ډیوی پرتی دي ځنې ډیوی بلی دي ځنې ډیوی مړې دي ځنې ډیوی په مړ کېدو راغلي بړبړکای غونې کوي کنه د خو خوب فرښتونه تاسو کو داسې دي ودا د خلکو ژوند دی ودا چې کم یې مړې دي ودا مړ دي ودا چې کم بړبړ کوي کوي دا وی بس د دوی ملګری ورځي دا مړ کېدو واله دي ودا چې کم لمبه کوي وی د دوی لا ډیر وخت دی دس رقم شو وی زما د ژوند هغه دیوه کمه ده فرښتو ورته هغه نه بیا وی دا ستا چې وګت هغه لکه څنګه چې زه په دې غر راخېږم سامې راماتي دا هغه میله سارامات دی چې وګت وی دا خو چرته روانې دوواله وی لکه وی زما د کور والا چې کم د ژوند دیوه د هغه کمه ده وی دا پورې نه وی دا ستا د کور والا د ژوند دیوه ده چې وګت هغې دا لمبړه کې دا سول وایي دا خو بلا ډېر عمر ژوندی وي د سره غم شو نو چې غم شو نو دی روغونې د فرښتو نه ځان اخوا دی خوا کوه د کور والا چې د ژوند چې کومه ډیوه وه که نه د هغې نه یې بر هغه سرپوخ لرې که خپل د ډیوي نوم هغه سرپوخ یې لرې کو دا ګوته یې داسې هغې کې دنده کوله داسې دې غاړه ته چې دا هم تیزه شي که نه داسې کوله داسې دغه کوله چې کور والا چې شرک چې په مخ وولې دی نیغ راپاس وي ولې دې وولم وي غرچې د څه وخت نه زما په دې خوله کې ګوته نن باسې راوباسې نن باسې راوباسې خیال کوئ د کاپو په غم کې چېرته تاسو دا کارونه کوئ بیا به څه کوئ کاپي کټ کېږي کاپي کټ کېږي خدای خو په نیکه واړوه صحیح ده جي یو دا خبره شوه څلورمه خبره ذهن کې کېږي زه د دې خبرې نه انکار نه کوم حدیث موجود دی چې په دې ورځ باندې چا کور والو باندې ښه خوراک ورکړو الله پې به د رزق پلان کې فلان کې بالکل منم خو یو خبره کوم حدیث کې ورته ثواب نه دی ویل ثواب ذکر پکې نشته او زمونږ دا خلک په کم نیت کوي سوچ خو که نه یار کم طرف ته رواني اباځې پکې دا وي په دې روز حساب کتاب نشته چې څومره خوري خوره ولې د الله چوټي ده که خدای دې په نیکه واړوه په کمو غولو دې سر دی اکه سویو وی ووایه چوکه در نه مني زه تاسو ته دا خبرې ذهن کې رالي بعضې پکې بیا په دې ورځ باندې چوني موني او سمجھ کې راځي که نه خرافات خو ذهن کې راځي که نه دا ذهن کې کېده راځئ اوس نه ونې خبره راته کوم مونږ پښتانه دې ته څه ویو ما سره ووایه په زوره څه وایي شو قدر شو معنا دا د فارسۍ لفظ دی اښکاره کول شو معنا اښکاره کول قدر معنا تقدیر څه تقدیر یعنی هغه شپه چې په کومه شپه باندې د تقدیر فیصلې اښکاره کېږي چاته ملایکو ته سمجھ کې راځي اردو کې ورته څه وایي شب بارات شب کم جبی لفظ دی فارسی کمی جبی لفظ دی فارسی فارسی کې وایي شب شپې ته څه ته وایي شپې ته بارات مانا خلاصی بارات مانا خلاصی یعنی آغا شپا چی کم دا خلاصی شپا دا نا خوک کی دے خبرو تا خوا بیا بلگو نظام تورو طرف تا دا تور نا پریدم زکر چی دوی زر دغا نکم نو زما پا گیڑا مروڑی شو اخکارا کول قدر تقدیر یعنی د تقدیر هغه معاملات اخکاره کول چاته فرښتو ته ذهن کې کېده د پښتو معنا شب
بارات شب شپا بارات خلاصی یعنی آغا شپا چی کما دا خلاصی دا دا چا دا گناہگار ذہن کے رازی دا دو خبری ذہن کے کیدا دیبانی بروستو را گرزم چی آیا دا تقدیر معاملہ فرشتو تا چی حوالہ کیگی دا یو کال لپارا آغا کما شپا دا یا چی جہنمیانو تا نجات ملاویگی خلاصی کیگی آغا کم اشپا دا او آغا اشپا پا کم میاش کی دا بیا با دی طرف ترازم خو خالی دومره ذہن کی کی دا اصل کی دانوم ندی دانوم نو شب بارات دانوم نو اصل کی ددی نمو شب تبرہ سو شب تبرہ شب مانا شپا تبرہ مانا د صحابو باندې بد رد ویل کنزل منزل کول یعنی آغا شپا چې په کم شپا باندې صحابو ته بد رد ویل کی دا تورو چې پوه شو چې یاره په دې خو مونږ بیا نیولې کېږو نو مسلمانانو له د دوکې ورکولو لپاره د تبرانه هغه تای لرې کړه تای لرې کړه دا تای چې لرې کړه نو چرته یې ویړه دای په آخره کې راوړه دای په آخره کې راوړه او تبرا سره یو الف بڑاو کو را ورسه بڑاو کړه دا نومې بدل کړه د مسلمانانو دوکه کولو لپاره شب بارات شب بارات اصل کیوں شب تبرا دا تای د شورونه لري کړه زما ستا دوکه کولو لپاره نو چرته ویړه اخره کې راوړه کنه خرپاړو په اخره کې راوړه نو تبرا په دې شب بارات جوړ کو او هغه احادیثونه د ځان نه پکې جوړ کړه کنه چې حد په تمام دي هغه ضعیف خپل په ځای باندې جرح والا خپل په ځای باندې خو چې په دې کې چې کم دنده اخلي شوي دي کنه د هغې هم انتها نشته د هغې هم انتها نشته نو مونږ وی وروره ته وایې چې دغه شپه تقدیر فیصلې کېږي وي او په دغه شپه باندې کاپي غوڅېږي وي او په دغه شپه باندې صوت و اخلاصي ملاویږي او موږ وی راځه د قرآن نه تپوس وکړو تا سره څه دلیل شته یو ما سره دلیل دی موږ وی څه دلیل دی وی د سورت دخان آیات نمبر 3 دی موږ وی زه ووایه وی انا انزلناه فی لیلة مبارک وی فی لیلت مبارک مراد د شوکدر د شپه ده مونږ قربان ته نږدې شه لغونې دې خپل کمه ته را نږدې شه خالی معنی کوي زه دا نه یم صحیح ده چې مفسرینو کې بعضو ویلي فی لیلت مبارک پنځلسمه د شعبان تېنه بعضو مراد اغستې ده زه انکار نه کوم چې کومه ښه خبره وي هغه به کومه ځکه چې دا زه د حق ویلو دی که په دې ځای کې هم یو سړی حق پټوي خپل د جماعت لپاره یا خپل د موقف لپاره یا خپل د نظریې لپاره نو زه هم د هغه نه لوی بېمانه بل شته دی نه د هغه نه بل بېمانه لوی شته دی زه هم تا خو معنه وکړه چې فی لیلة مبارک شپه تېنه مراد ده زه تا سره علمي بحث نه کوم ځکه چې زه عالم نه یم زه لا پخپله د علماو طالب یم خالي دومره راته ووایه انا انزلناه الله وی نازل کړی دی موږ دا قرآن فی لیلة مبارک په شپې مبارکه کې هو ضمیر قرآن ته دی صحیح ده چې بعض وی دا سورت دخان د هغې نه انکار نه کوم
دا بیا د درس خبرې دي سړی په درس کې بیا خپل زړه یخی که نه نو منبر باندې خدا ټولې خبرې نه کېږي خو خالي دومره ویمه انا انزلناه دا قرآن نازل کړی دی منګه په شپه مبارکه کې په کومه شپه کې مبارکه شپه کې ایزې خدا ووي ای راځه ای دېرشمه سپاره ده په هغې کې الله کریم وایي انا انزلناه في ليلة القدر انا انزلناه في ليلة القدر الله وی نازل کړی دی موږ دا قرآن په شپه د قدر کې اوس به څه کوي اوس به څه کوي یو ځای کې راغی انا انزلناه في ليلة مبارک فبل ذکر آگئے انا انزلناه فی لیلت القدر وز بسکای دادے دیر شمسی بارا دخا وما ادرعاکا ما لیلت القدر لیلت القدر خیر من الف شہر اگورا وز بسکای یوزی کی وی لیلت مبارک بل ذکر لیلت القدر نو منگوی رازکن آسان کار نکو دا لیلت مبارک او لیلت القدر دا د یوې شپې دوه نومونه دي شپه یوه ده نومونه دوه دي صفتونه دوه دي یو لیلت مبارک برکتی شپه صحیح ده جی دویم نومه لیلت القدر اوس چې دا د یوې شپې دوه نومونه شو نو دا شپه په قرآن نه تپوس کو چې قرآن ته راته ووایه چې دا شپه چې کومه لیلت مبارک ده یا دا لیلت القدر دا شپه چې ده دا راته ووایه قرآنه چې دا شپه په شعبان کې راځي او که په رمضان کې راځي نو قرآن آواز کوي شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن پوگی بھئی صاحب شهر مبتدا لراو باسا هذا شهر رمضان دادا میاش دا رمضان کم امیاش وی الذی آغا امیاش انزل چی شروع شوید پاکی نازل دا قرآن پا دغ آش پاکی اللہ قرآن دا لوح محفوظنا اسمانی دنیا تا را لے گلے بیا دا اسمانی دنیا نا دیز مکی والا دنیا تا پدریوشو کالو کم و بیش عرصہ کی اللہ تکمیل تا رسولے دے اللہ تکمیل تا رسولے دے ستا رسولے دے ستا رسولے دے تکمیل تا نو لیلت مبارک او لیلت القدر دا پا کم میاشت کی پا رمضان کی نو رمضان راغلے دے رمضان کل دے ایو شپاړس ورځې وروستو که نه چې که منیب الرحمن نو 11 ورځې وروستو د هغه پیسې ځي که نه د نور الحق وغیره چې کوم اوس مزدري کوم څه شی دی وه څه بنا دی نو که دا 13 ورځې وروستو کو موږ پې کمې نه خفه کېږو نو یا ساتئ عزتمندو لیلت مبارک او لیلت القدر شهر رمضان د دې تعلق د رمضان سره دی د څه سره دی د رمضان سره دی نو چې تعلق یې رمضان سره شو نو دا د کاپو د تقدیر دا خبره دا په کم سره تعلق ساتي د رمضان میاش لیلت القدر هغې سره تعلق ساتي او یا ساته د یو کال دا څه جدید دغه نه دی ښه داسې نه څوک را باندې اعتراض وکړي چې ته خو وایې چې د انسان د پیدایش نه 40,000 کاله 50,000 کاله مخکې الله د انسان تقدیر لیکلی دی بیا څنګه هلکه دا که زوړ تقدیر دی خرپاړو خو دغه تقدیر نه یو صفه وشلولی شي پرښتو ته حواله شي چې په دې کار کې به دا بس سمجھ کې راله دغه خبره ده خو تاسو په ځان باندې یو الله ګله جوړه کړله الله ګله الله ګله جوړه کړه شو قدر دی
الکه اسی بمری مړه که شو قدر نو بیا ولې ته به ژوندې اسرافیل ته به شپېلې پوکي خو بس لګیا یې. دویمه خبره بی حدیث کی راغلی نبی علیہ السلام جنت البقیع ته تللی بالکل انکار نکو. امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ علماء ناس طلباء ناس د دوی په مخ کې چې دا خبرې کوم نو ډېر یریږم ولې چې دا خو د دوی علم تازه کنه زمون خو زوړ شوی دی سره نه او یقینا دا نوی نوی نه د دوی جذبه هم ډېره سیوای نو بالکل مانو انکار نکو. امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ وی چې ماو کو نبی علیہ السلام نو ما سره غم شو چې زلالم جنت البقیع صحیح ده کنه خو دې حدیث طرف ته زمو دو ځای انقطاع دا وایا سو ځای دو ځای انقطاع دا وست انقطاع څه پیژني دا علما طلبا و پیژني چې انقطاع څه ته وي صحیح ده جی انقطاع څه ته وي خو زموږ نه حدیث ته مو وګوره دو ځای انقطاع موجود ده دا امی عائشہ خورای دی وګوره تا ته به معلومات وشي هغه پرېږدي دا ستا طرف ته راځم وی نبی علیہ السلام تللی زم تللی دی غویمه در سره نه کوم ته وایې تللی دی زه ویم چې تللی دی بس جګړه خو نه شوه که نه یو خبره بله وکړم زم تللی دی خو دا تله د نبی علیہ السلام عادت مبارک و سخامنه ستا عادت دی کنه ستا دا عادت دی ستا خو رواج دی نبی علیہ السلام تللی دی چلو ستا خبره خود نبی علیہ السلام عادت مبارک قبرستان ته به ته جنت البقیع ته به ته دعاګانې به یې ولکولې بالکل تا ته خو نبی علیہ السلام ویلي چې په هفته کې یو پیره قبرستان ته چکر لګوه چې د دنیا نه دې زړه موړ شي او آخرت طرف ته یې توجه پیدا شي نو تا په هفته نه میاشت نه دوه نه درې نه تا ته په روغ کال کې خالي دا شپه معلومه شوه بس او چلو بله خبره کوم نبی علیہ السلام تللی دی نبی علیہ السلام څه ټیم تللی دی نو ته هم هغه ټیم لاړ شه که نه خرپاړو ته خو د ټک ماښام نه ځې ولې چې هلته غواګانې پوهېږې که نه د چینجانو غواګانې راغلي دا ببل ببل سرونه بیا دا میکپ یې کړي او په دې سینډلو کې توبه وباسې تا خپل مړي لځي که ته دې غواګانو کتو لځې غرق شوي یا ولې را باندې خبره ښکاره کړې دغه مړه خو ستا په کور کې هم تا د ده خدمت کړی تا چېرته یو ورځ د ده په سر باندې زور کړی خو خبره نوره ده او درېمه خبره دا ده چلو ته تله غواړې زه تا نه منع کوم نو په دې شپه مه ځه که نه سهار لاړ شه 10 بجو ټیم ته لاړ شه 11 ته لاړ شه ماسپښین لاړ شه چلو ته پوهېږي خرافات دي ګندګي ده نو دا چلو که نن اډومه ده سبا سهار لاړ شه ځي خو چې دا دې ټیم کې ځي نو څه چل خو دی چې بیا لاړې نو خفه کېږه ما ته چې لاړې هلته څه کوې زیات نه زیات د بابا د ابۍ د کور والا د مور هر څوک چې الله دې ټول وبخي زمونږ دعا ده د هغه قبر به خالي جارو کې بس ګلاب به دې راغستي هغه پې به داسې پاسه واچوي پاسه دې ګلاب واچوله هغه ته څه ورسېده هغه ته څه رسي لاندې د ګلابو خوشبو رسي که هغه خودی بخلی د جنت هغه خوشبو چې دا ګلاب به ځي مړه دا ګلاب به ځي مړه دا پاسه نه تا پې ودړولو د 50 و د 100 نن سبا خو د 100 نه کم کېږي هم نه مهنګایي ده که نه دومره غونې به درله راکړي سبا وله سر ته واچوي سبا خپو ته واچوي نو چلو 100 روپۍ دا شوي څو شوي فایده ورته رسي په زوره وایه که نه رسي نه رسي اګربتۍ دې راواغسې یو دې سر طرف ته کېښوله یو دې بل طرف ته یو بل طرف ته اګربتي چلو 20-25 روپۍ دا کم سے کم خرچه څو شوي
125 شوي کنه 50 روپۍ تقریبا هغه اوبه چې کم راوړي کنه هغه هم ستا د ډیزلوا والی د دوی ښه کاروبار دی دغه اوبه چې کمې ټاله ټپکو کې را خلاصوي نو یو سلیق 50 روپۍ هغه واخلي څو واخلي تا پې پاسه نه اوبه واړولې ترمکه دې ورکړه قبر د امام تازه که نو څه فایده ورسېده د دې اوبو کته ورسېده څو شوي چلو زیات نه شوي 200 روپۍ شوي که نه نو چرته لاړې ستاسو د خولې متل دی وي خر مردار ناغی مرداره پیسې خو مردار یم لاړم په مردار ځې خر مرداره ناغی مرداره پیسې مردارې لار په مردارې ځې باندې دغه 200 روپۍ چې راچوتې کی استا په گاون کې سو کونډی یتیمی غریبی مسکینی هغه له ورکې چې ها دا چلو کا په دې باندې ځان له څه غوړي راوړه یا څه چینی راوړه یا څه اوړه راوړه یا په دغه 200 باندې ته لاړ شي کجوري راچوتې کی یو 2-3 ډبي په دې کونډو باندې وویشي او چې رمضان کې هغوی یو کجوره خوري نو د هغې ثواب به رسي زما ایمان دی انشاءالله رسي به که نه رسي دا ګلاب ثواب به ورته ورسي نه زه خو دقه ویم یار زه خو نور څه نه ویم زه خو نور څه هم نه ویل غواړم خلک دې خبرو ته غوږ نه ږدي زه یم دغه پیسه په ګلابو مه خرچه کوه دغه پیسه په اګربتۍ مه خرچه کوه دغه پیسه په اوبو اړولو مه خرچه کوه دغه پیسه یو یتیم له ورکه یو کونډې له ورکه یو غریب له ورکه د هغه پې کور راشن راوړه هغه له د کور څه سودا راوړه زما دې په هغه ذات قسمي چا چې دا قرآن نازل کړلی د هغې ثواب به ورته رسي د دې ګلابو ثواب ورته هېڅ فایده نه رسي نه ورته څه فایده میلاوي خو ستاسو فایده کیږي که نه کیږي چا چې په ریړو کې په منونو راوړلي که نه د هغوی ښه فایده کیږي لاړ شه نن په منونو باندې ګلاب خرڅېږي په منونو باندې د ته سوچ وکړه که نه خلک وایي مهنګایي ده زمانم چې مهنګایي ده خلک وایي حالات خراب دی منم چې حالات خراب دی خو زه حیران یم چې د ریړو ته زه وګورم هر قبرستان کې او دا لدی ولاړي خو چې سار ګورم هر یو ریړۍ صفای نو دا کارغان وخوړې که نه دا چا واغستې د کروڑاو روپو که خبره نه نو د لکاو روپو خبره به نه چې دغه لکاو روپۍ غریبانانو باندې یتیمانانو باندې په کونډو باندې وویشلی شي نو هغه به ښایي که نه تا به ښایي لہذا خودی ته وګورئ زه د قبرستان نه تاسو نه منع کوم بالکل ځئ قبرستان ته روزانه ځئ روزانه خو دا شپه مه خاص کوه دا درته سوال کوم دا خاص کول پکې مه کوه دا تخصیص مه راوله په یو شي کې چې شریعت تخصیص نه دی راوستی خاص کول یې نه دی راوستی نو ته د کوم باغ کدوی چې ته پکې خاص کول راولې مه کوه دا کار باقی روټۍ خوراک ډوډۍ کوله نو خو هر ورځ زه خپل بچو باندې خوراوه صدقه ده علما ناستي تپوس وکړه خپل بچو باندې خوراک صدقه نه ده روزانه دی بنم چې حدیث به موجود انکار نه کوم خو حدیث کې د ثواب ذکر نشته دی او ته چې کوي په کم نیت کوي ثواب وي په دې کې ډېر ثواب دی وایي دا ثواب پکې ستا پلار کې خو که نیکه دی کې خو ثواب دی ثواب دی په دین کې اضافه کوي په دې کې ثواب دی غلی چې مړه خوله دې بنده که او بیا پوښتنو ستاسو شوکدرونه دی خو دې هر مسلمان وساتي درز دی دا جنکۍ بیه راوله شوکدر دی شوکدر دی شوکدر دی غریب خاوندان خو له پوزې له راوستو چرته شوکدر لی را خلاصوئ چرته اختر لی را خلاصوئ چرته وړوکي اختر دی چرته غټ اختر دی خاوند غریب ستړی شي نو چې پوه شي چې یاره دا نه نو لازمي ده هغه خو انسان دی نو هغه بل ځای ته خوله واچي نو دا ستاسو د لاس ولې داسې کار کوئ خودی ته وګوره یار روجه انکار نه کوم نبی علیہ السلام دې میاشت کې روجې ډېرې نیولې دي
ها که یو سړی شروع نه روجي نیولې دي که نه دوه درې نیولې دي بیا یو دوه بیا ده نو صحیح ده خو خالي دا یوه روجه خاص کول دا د کوم ځای نه رالل که حدیث د ابن ماجه وګوره که نه چې کله میاشت د شعبان د نیمې نه واوړي نبي علیه السلام د روجې نه منع کړله ته ولې نیسي دماغ خرابوئ ها که شروع نه چا عادتي روجي نیول شروع کړي دي یو نیول یو پرېښوله دوه نیولې درې پرېښولې صحیح ده ودې نیسي زمونږ پکې څه اعتراض نشته یا یو سړي عادت دی د هرې میاشتې ایام بیز نیسي درې روجې دیارلسمه څوارلسمه پنځلسمه صحیح ده زمونږ پکې څه کیلو کال نشته یا یو سړي باندې څه روجې دي هغه شروع کړي دي دا پکې هم راغله نو صحیح ده زمونږ پکې څه کار نشته خو خالی دا یوه خاص کول دا د کم ځای نه دي دا د کم ځای نه راغله باقي عبادت خبره تاسو د عبادت نه منع کوم هره شپه عبادت کوئ ښه کلک عبادت کوئ ښه ښایسته عبادت کوئ خو ها خاص کول مه کوئ بس تخصیص مه راولئ خاصواله مراواله کور کې ځان لا بهتره ده نبی علیہ السلام په حدیث باندې عمل وکا کور نه قبرستان ما جوړوا ځان لا کور کې 2 رکعاته کوي سلور کوي شپک کوي اته کوي لس کوي دولس کوي چې څومره کوي یو سی پاره وای دوه نیم پاو وای یو پاو وای اده پاره وای چې څومره وای یو تسبیحات اړه دوه اړه درې اړه سلور چې څومره کوي وکا زتا نه منو جماعت ته راځي بغیر د صحت التزام نه بغیر د لزوم نه بغیر د خاصوالي او د تخصیص نه راځي نو راځه کنه دوه کزا دا نه چې څوک نه کې وګوره وي چې شپې ته وګوره تو کاپر دی وتل وای خاري د کاپر زویه کاپر دی تخصیص مراوله یا لزوم مکوا التزام ولا مکوا سمجھ کی مسئلے را لیجی نو ما تاسو ته دو نمونه خولیو څه نمونه خولیو یو شو قدر معنا احکارا کول د تقدیر د مخلوق چاته فرښتو ته هغه په کومه میاشت کې په رمضان کې او رمضان کې په کومه شپو کې لیلۃ القدر کې دویمه معنا شب برات معنا خلاصي شب معنا شپه د خلاصي شپه نو هغه خلاصي شپه په کوم میاشت کې په رمضان کې کومه میاشت کې رمضان کې کومه عشره آخری عشره چې کوم ته د نجات عشره ویل کېږي نو غرق شوي هغه شی دې راجوت کو مخکې دې راوړ سمجھ راله خبره الله رب العزت دې د عمل کولو توفیق راکړي